السلام علیکم افغانستان المرما خام له نجيبه سره تاسو په ژوندۍ بڼه د خبرونه للمر تلویزیون څخه ګوري څنګه چې تاسو ټول ته معلومه ده چې نن زمونږ د موبي ګروپ او زمونږ د هغه همکارانو چې څو وختونه مخکې هغه شیدان شوی ول هغه په نخښه شوی ول نن تولو نیوز دی که تولو دی که لمر دی که اراکو زیاده که ارمان رادیو ده مونږ ټول هغه ټول خپل ملګری یادو او په دغه سلسله کې نن زما د موبي ګروپ ټول فامیل را یوځای شوی دی چې وخت په وخت به زموږ ملګري راځي او تاسو به هغې خبرې اورئ او د هغې سره به خبرې کوو او بیا ټول نه مهمه ده چې په دغه وخت کې مونږ څومره پرمختګ کړی ده او مونږ تر اوسه پورې څومره حوصله او لرو چې نور هم په مخ ولاړ شو له ما سره زموږ د ایچ آر نه زما ګران ملګری زلمی دلته ناست دی تاسو ښه راغلاست وایم مننه السلام علیکم تاسو ته ګران لیدونکو ته مننه زلمی جانه دا چې د دې خپرونې کې موږ ډېر خپلو لیدونکو ته معلومات لرو خو زه دا غواړم چې ستاسو نه لږ لنډ دا پوه شم چې هغه زموږ همکاران چې هغې خپل ژوند د لاسه ورکړ نو موږ همیشه دا وایو چې موبي ګروپ یو فامیل دی زموږ یو کور دی او یقینا چې دفتر کې څومره خلک کار کوي د هغې چې کوم ځای کې کار کوي هغه د هغې دویم کور یې صحیح ده نو زه وایم چې تاسو ورته وایي چې هغه خلکو چې ژوند د لاسه ورکړ نو هغې سره د موبي ګروپ تم راستي وشولي او څنګه بسم الله الرحمن الرحیم توري چهارشنبه په ورځ کوم امکان چې موږ د لاسه ورکړه په پیښه کې د غوی کورنۍ سره موږ مالی او نقدي مرستې کړې دي چې لاس کاله ماش د هغه کارمندانو چې په دې پیښه کې خپل ژوند له لاسه ورکړی دی د لس کاله معاش ورکوه مونږ او د هغوی د فامیل یو تن غړی مونږ موبي ګروپ کې کوم کسان چې د شرایطو سره سم او واجد شرایط وي هغوی مونږ استخدام کړي دي او کوی موبي ګروپ کې همچنان د هغوی د کوم کسانو نه چې اولادونه پاتې دي د هغوی د اولادونو د ښوونځیو فیسونه مونږ په خپله عهده اخیستې او پیسې مونږ ورکوو ماشاءالله نو که مونږ داسې وایو چې نن سبا په افغانستان کې فکر نه کوم چې داسې یو ګروپ یا داسې یوه کمپنی ځکه چې مونږ خو په دې ځپلي شوي وطن کې لیدلی دي چې خلک د ژوندو قدر نه کوي اما ویاړه سو چې مونږ د موبي ګروپ برخه استو چې هغه ملګري چې په دې دنیا کې نشته د هغې د فامیل او لس کاله ډېر شی ده دا ډېره اسانه خبره نه ده ښه او دا زه به ستاسو نه مخکې نورې پوښتنې هم کوم خو دا وخت لیدونکو له مونږ سره یو ویدیویي کلیپ ته غواړم چې تاسو موبي ګروپ نور هم د نږدې نه وپیژنئ کاری ورس پیل شوه همکاران ټول خپل کارونو کې وو کاری هوډ او تودای اراده وه او خپلو خلکو سره ژوره مینه همکاران د خپلو هیوادوالو د روحي آرامۍ لپاره او د بشپړ د خبري خدمتونو په پار خپل کاري مهالویش سره لګیا وو احمده تا ته دلته راشه وروره داسې مه کوه نو ټول ژمنو چې کار به کوي او د نوي افغانستان د جوړېدنې او د ملت د رغېدا ارمانونه یې وو او دا افغانان دي د خلکو ازدحام که هر څو تنګون کده د ژوند نخی دی ژوند وکړی دا هم دارلمان سړک دی او موږ له خاري ګڼي ګڼي راوتلی یو ملګري سره په خپلو ارمانونو کورونو ته د رسیدو فکرونه کوي هیڅوک د دغې پیښې په کتو سره آرام نشي پاتې کیدلی امنیتي ځواکونه راغلل او سیمه یې راټوله کړه شهادت دردناک جورنس تای تلوره به خانوادهشون نهاد تلو تمام جورنس تای افغانستان و همه وطنداران عزیز تسلی میتون دا خاینانه هم دا یوازیم جورنس تان بانده نوه همو اساسی قانون بانده و ایموک لوړ ارزښتو باندې و به همکاران
عزیز و ارجمند تلویزیون طلوع و به همه مردم افغانستان تسلیت میگویم. با تمام خشونت و دهشت که در افغانستان وجود داره، پرچم صلح و پرچم رسانه‌های ما پایین باشه. این مسئله جنگ نیست، این موضوعی از بین بردن ارزش‌های ملت افغانستان است. اتحادیه‌های ژورنالیستان و معلمین ولایت غور این حمله را یک حمله بزدلانه می‌دانند و می‌گویند که آنان از ادامه کار رسانه‌ها پشتیبانی می‌کنند. هیچ تهدیدی، هیچ وحشتی، هیچ حمله‌ای نمی‌تونه صدای آزادی بیانه، صدای مردم افغانستان خفه کنه. پر ژورنالیستان و باندی حمله و تقبیح کومه او ده سخت و غندمه ده یو عمل نده. رسانه ها زبان جامعه است که مسائل حقیقی و عینی جامعه را بیان میکنند. به جامعه فعالیت میکنند، نباید بالای از وا حملات صورت بگیره. فقط میگم که مزدور هستین، خائن هستین و تاریخ هیچ وقت شما را فراموش نمیکنه. هر کاری که بکنین رویتان سیاه است. موږ هوډ کړی چې خپل ارزښتناک مسیر ته به دوام ورکوو. موږ له خپلو خلکو او خپلې کاري سلسلې سره ژمنه کړې. زموږ ادارې هم راسره ژمنه کړې چې په هیڅ حال به مو یوازې نه پرېږدي. د شهیدو همکارانو کورنیو ته تر لس کاله د هغوی معاشونه ورکوي. ماشومان یې ښوونځي کې پالي او زخمیانو ته هم تر درملنې هر ډول مرستې کوي. د شهیدانو روح دې خاد وي، د کورنیو زړونه دې تسلوی، افغانستان دی تل پاتې وی. زلمه جان، مونږ ولید دلته چې مونږ خپل چې کب زمونږ اوایل چې زخمیانو سره هم چې د درملنه هم موبی ګروپ کړی د تر اوسه پورې. بله، موبی ګروپ دی یو میکانیزم لمخه مختزي چې مونږ ته پالیسی را کړی شوی. د هغه پالیسی د مخه مختزو هغه کې کوم کسان چې ټپیان شوی او هغه مونږ مختلف هوادنه ته تداوی د پاره ولېګل او اوس هم د غوی تداوی په جریان کې ده او مونږ تداوی کوو کوم کسان صحت چې خنه ده او تر اوسه پورې په بشپړ توګه روغ شوی نه دي. د غوی درملنه هم د موبی ګروپ باندې ده او درملنه یې جریان لري. ډېر ښه. او موږ ستاسو څخه ډېره زیاته مننه کوو زلمه جانه چې موږ ستاسو غونې تکړه همکار لرو په ایچ آر کې. او زه دا ووایم چې تاسو په خپله په ډېر سفرونو کې له دوی سره تللي یاستئ چې هر ملک ته د درملنې لپاره تللي دي. نو ستاسو څخه ډېره زیاته مننه چې تاسو مننه. البته ټول کریډیټ زه نه لم، ځکه چې زما نور همکاران دي، نمایندګان دي چې زموږ د خانه نمایندګان تللي وو او تدایي مخته ولیده. مننه ستاسو نه هم. تاسو هم نو له موږ سره اوسېږي دا وخت یو کوچنی غونې دمه.